او کم خلق چې ګناه کوي نو د هغې سزا هم چې دی نو هغوی ته به ملاویږي. او دغه مجرمانو مخونه په ورځ د محشر به تورې وي او دا جهنمیان دي چې دوی په جهنم کې همیشه وي. او دی مشرکینو به وی چې زمونږ دا معبودان چې چاته مونږ عبادت کو او چا نه مونږ مدد غواړو او د الله تبارک وتعالی د ذات سره چې کوم شریکو نو دا دوی به زمونږ شفاعت کوي په ورځ د قیامت. هؤلاء شفعاؤنا عند الله، دا زمونږ سفارشیان دي د الله جل شانه په نسبت باندې. نو په دې آیتونو مبارکو کې الله تبارک وتعالی په دې باطل عقیده باندې رد فرمایي چې په ورځ د قیامت به موږ دا ټول عابدین او معبودین دغه مشرکان او د دوی دا معبودان دا به ټول راجمع کو او بیا به دا دواړه د یو بل نه جدا کړي شي او چې د چا عبادت کړی شي او دا معبودان دوی به وایي چې یاره مونږ خو تاسو خو زمونږ عبادت نه دی کړی او مونږ ستاسو د عبادت نه بې خبر یو، مونږ خو تاسو نه وي چې زمونږ عبادت کوئ. الله تبارک وتعالی فرمایي چې زه به دوی په منځ کې دوی به وایي چې الله جل شانه زمونږ په منځ کې ګواه کافي دی او په دې وخت کې به دوی هر یو کس هغه عمل به د مخې ته راشي چې کوم د کړی وي او چې کوم دروغ افترا دوی په دنیا کې تړي دا هر څه به دوی نه رک شي. نو په شرک باندې او دغسې د الله تبارک وتعالی سره چې کوم دوی معبودان خپل شریکان مقرروي په دې هغې باندې الله جل شانه رد کوي. ويوم نحشرهم او په کوم ورځ چې به مونږ راجمع کړو دوی جميعا ټول ثم نقول بیا به وایو مونږه للذین اشرکوا هغه کسانو ته چا چې شرک کړو مکانکم ودرېږئ تاسو په خپل ځای باندې انتم تاسو و شرکاؤکم او ستاسو شریکان معبودان فزیلنا بینهم بیا به مونږ جدایي راولو د دې په منځ کې. وقال شرکاؤهم او وبوي شریکان د دوی ما کنتم نوې تاسو ایانا تعبدون نوې تاسو مونږ ته بندګي کوونکي. فکفا بالله پس کافی د الله جل شانه شهیدا گواه بیننا و بینکم پمنځ مونږ پمنځ تاسو کې ان كنا یقینا و مونږه عن عبادتکم ستاسو د عبادتنا لغافلین و بے خبره. هنالک التبا تبلو بیا مومی کل نفس هر یو کس ما اسفلت هغه څه چې وړاندې لګلې وي ده وردوا الى الله او دوی به واپس کړي شي الله جل شانه طرف ته مولاهم الحق چې د دوی مالک دی رښتینی حقیقي. وضل عنهم او رکب شي د دوی نه ما كانوا يفترون هغه خبر چې دوی دروغ جوړولې. ويوم نحشرهم جميعا دا ټول به الله تبارک وتعالی په ورځ د قیامت راجمع کړي. دغه عابدین او معبودین او دغه مشرکان او هغه بوتان چې کوم دوی ځان د پاره معبودان مقرر کړو او د هغوی په باره کې دوی وی چې د الله تبارک وتعالی په نسبت باندې دا زمونږ سفارشیان دي او دا د الله جل شانه مقربین دي، دی به زمونږ شفاعت کوي. حالانکه د الله رب کائنات په حضور کې بغیر د اجازت د الله نه هیڅوک هم چې دی هغه د چا شفاعت او سفارش نشي کولی. من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه هغه څوک دی چې د الله جل شانه په نسبت باندې شفاعت کولی شي بغیر د اجازت د هغه نه.
هیڅوک هم نشته دی. نو لہذا الله تبارک وتعالی به دغه مشرکین به هم ودروي او چې کوم د غیر الله د بوتانو د الله نه ما سوا چې د کم څیز دوی عبادت کړي هغه به ورته ودروي مخامخ. فزیلنا بینهم دوی به د یو بل نه جدا کړي. نو دغه شریکان دغه بوتان د الله نه ما سوا چې دوی د چا عبادت کړي هغه به ورته وایي چې ما کنتم ایانا تعبدون، نوې تاسو زمونږ بندګي کوونکي. هغوی به منکر شي او منکر به هم ځکه شي چې د کومو بزرګانو او د کومو اولیاء کرامو او د کومو پیغمبرانو او کومو نیکانو خلقو دوی بوتان جوړ کړو او کومو اولیاء الله او د الله دوستانو د قبرونو به دوی تاویدل او هغې ته سجدې کولې. هغه عجیبزنان خو د دوی نه سره خبر نو نه چا دا وی چې به زمونږ د قبر نه تاسو سجدګاه جوړ کړئ او نه چې زمونږ ته سجدې کوئ، مونږ ته عبادت کوئ، مونږ نه چې دی د الله تبارک وتعالی شریکان جوړ کړئ. دوی خو ته نه دی ویلي. هغوی خو د خپلې زمانې یا پیغمبرانو او یا د خپلې زمانې اولیاء او صلحا او نیکان خلقو څرنګه چې په سوره نوح کې الله جل شانه ذکر کړی دی د نوح علیه السلام د زمانې مشرکانو چې دی یغوث او یعوق او نصر دا ډېر لوی نیکان خلق تیر شو، خو دوی د هغې بوتان جوړ کو ابتداءً چې دی یادګار په طور باندې او رستو راتلونکي نسل هغوی ته عبادت شروع. نو دغه وخت کې چې کله الله تبارک وتعالی دوی قیامت په ورځ باندې په میدان محشر کې یو بل ته مخامخ کی، نو دغه معبودان چې د چا عبادت کړی شو هغوی به وایي چې ما کنتم ایانا تعبدون، تاسو یې زموږ عبادت نه دی کړی، نه تاسو مونږ ته بندگی کوونکي. او بیا به وایي چې فکفا بالله شهیدا بیننا و بینکم، الله تبارک وتعالی زموږ او ستاسو په منځ کې گواه کافي دی. الله جل شانه هر څه کتلی دی. مونږ تاسو ته وصیت نه دی پرېښی تاسو مونږ ته عبادت کوئ، زمونږ د بوتانو ته زمونږ بوتانو ته سجدې کوئ یا زمونږ قبرونه چې دی سجدګاه جوړ کړئ او زمونږ قبرونه چې دی مزار جوړ کړئ. دا مونږ تاسو ته نه دی ویلي. فکفا بالله شهیدا بیننا و بینکم، الله جل شانه شاهد او گواه کافي دی. ان كنا عن عبادتکم لغافلین، مونږ ستاسو د عبادت نه بې خبر یو، مونږ سره خبر نه یو چې تاسو زمونږ قبرونو ته سجدې کړی دی، تاسو زمونږ بوتانو ته سجدې کړی دی او تاسو زمونږ چې دی هغه شکل صورت جوړ کړی هغې ته تاسو عبادت کړی دی. نو الله تبارک وتعالی فرمایي چې هنالک تبلو، هلته به بیا مومي کل نفس هر یو کس ما اسلفت هغه څه چې وړاندې لګلی دی، وردوا الی الله او دوی به واپس کړی شي الله جل شانه ته، مولاهم الحق چې د دوی مالک دی حقیقي، وضل عنهم ما كانوا يفترون او رکی بشي د دوی نه هغه خبر چې دوی به دروغ جوړول د الله جل شانه د ذات او د الله جل شانه په ذات او په صفات کې. څومره مشرکین چې هغه افترا کوي د ځان نه هیلو حوالو سره او ډول سنگار والا خیسته خبرو سره چې د الله تبارک وتعالی په ذات او په صفات کې شریکان ګرځي، هغې به دغه ټولې دروغې خبرې چې دی هلته کې به ختم شي، ځکه چې هلته کې صرف رښتیا ویل او صداقت به چلیږي. د الله تبارک وتعالی په ذات باندې څومره دروغ تړلی شوي مشرکینو هغه به ختم شي. نو په دې آیتونو مبارکو کې الله جل شانه د مشرکینو په ورځ د محشر د ذلت او د رسوایۍ ذکر فرمایي او دوی یو داسې جرم کړی چې د هغې بخشش او مغفرت نشته دی، د هر ګناه معافي شته. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، د هر ګناه معافي الله تبارک وتعالی خپلو بندګانو ته ورکوي. په وړو وړو خبرو باندې به معاف کوي، په وړو وړو بهانو باندې به خپل بندګان معاف کوي. خو چې کوم مشرک دی هغه د پاره د هیڅ شفاعت کوونکي شفاعت نه قبلیږي، د هیڅ سفارش کوونکي سفارش به نه قبلیږي سوای د جهنم نه بل ټکانه دوی نشته دی. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.